بيجامع خام کے خلق مڑشی ہوتے ہیں بیگامع خام بخیر کے. خلق جملے شی گائز 3000 پی پنشمنٹ ہے، 3000 پی شکل ہے، صرف اور صرف 2 منٹ ہرا کر والی دا سیریس میچ روان دے چھا سا سیریس میچ روان دا دا غسر عمران خان سرا ویلکم کیسا ہے ویلکم ہاں مانا نظرگاہ جوان دے اسے بعد اسے بلگر خبر و ہو ڈبل ٹیپ کوئی براڈ شیئر پریشان کئی دلتا اس ما تخل کوئی لوئی شکل سرا میچ پلے کمی شکل نشتا شکل ادھا دے خزا زد سمیج کو ما خو گورا بے گورا زما پرشمن گورا لگرانی ہائی نا بس سمجھتے لو مرا جل لکھا آسان جتا پنشمنٹ کی سمجھتے برا کنے کے خکے میں کوئی ویلکم بات فرید گا ملگرو ڈبل ٹیپ کو بھی براڈ شیئر کئی دو سو ملگرو یاری ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ دغه د شکل ته 101 ڈبل لگا ٹیپ پیش ویا ما تا فو ڈبل باولی ٹیپ ٹھیک نو الحمدللہ پڑانگان دی رسو تو ڈبل اے ڈبل ٹیپ روشتا کو یا لگا تا ملگرو ڈبل ڈبل ٹیپ ٹیپ کو بھی براڈ 20 شیئر روپے کئی جس تے او گائز ڈبل ٹیپ چٹلا ڈبل مسافرے ٹیپ نہ تین راغلا ہزار پی کلی پنشمنٹ 20 ہے روپے جس تے تھینک یو واو تھینک یو سو مچ ایوری ون آ شکل روجت سنگھ تیری گی روجا والا خسور کی تیرے گی وہ سم تسی اوریز دے زبردست بس خدے موسم خدے تھینک یو راجا تمام ملگرو خدای ڈبل انت ٹیپ کوئی خبر اور دا خدای نے ایک بخت تے خو وکٹر ہے کس بلائے پتہ نہ تے خط ایکٹر ہے دا جوڑے زر زر بدلا ہوا چ خستہ کاری مرا خیر ده بس روجا ده بس روجا کی دور زړه زور نه والے روجا کے خلق خی خی جامی اللہ تا چی خی خی پیزار چی چی انا نا الله خلق د دانه وچ ته خي جامي واچوا الله خلق ته وي چی والے دغه ده خلق سر نیکی کوي لکه مطلب شلیدلو که اوس واده و کنه قسم ده داسې جوړه به دی اچھا ارم ولی تھوڑی داسې دیر بعد پلے کرتے ہیں دوبارہ ٹھیک ہے ہاں بائے مانا نا مصطفی ہاں شکیلا بائے ویم که اوس چیتا واده ما شکیلا دی کنه قسم ہاں شکیلا د جنکو د کپڑو پتہ لګی تا ام د کله نما سره میچ کراسي دا یوس پینه جوړه دی چولی دا دال نه بدل کړي ما مکمل سپینی جوړی دی مکمل زما پس ډیر ما کم مکمل د سیو کلر شیرټس دي دا مې لګ ارزان اخیستو ځکه مې ټول یو رقم واغستو زه خو سپین کالر ډیر پسند کوم ډیر زما سپین کالر زما سپین کلر تور کلر ډیر خوښ دی تور ما نه ده کړه تور مې او دوه یو جوړه ما ته کار اشتا تورې مورې ها زنه کوم ما سپینې ډیرې دي سپینې کپڑے ہاں ملگرو ڈبل ٹیپ کبھی براڈ سر شیئر کئی کنا چر تلاڑے وعلیکم السلام طول تو سلام شکیل او څنګه وی والله طول ایم الحمدللہ بس لک شانتی ملگرو دورا کسان خراب نا ایم کی اتلی ڈبل ٹیپ ہو کوئی کنا شکیل 330 دا اور سی دو ما ناولی ورلڈ ریکارڈ ہے دا خدای نے ایک باخت از ما تا خو 3000 او 2000 3000 کسان ناستی خو ز خو اس بیٹھے ہیں میم کنا ٹیم میں اٹھ شوے دا ولی نو خروجان دا والتا چې دلته مخامي مسالته مازیګاری اد چا آه دا خبر خبر رسید ده فرق دی کنه ټایم اوس دوبای کې څه ټیم ده ما څه ټول دلته پاکستان کې خو څوک لایف نه ګورو شپې زه لایف دوبای کې راځم دوبای کې اوس سلور بجی دی دوبای کې څالور دی دلته 15 دی سعودي عرب کې بزام چې اغای درې باجی تو اوس سعودي عرب کې درې بجی دی آو کنه ډیر ټیم ملګر ټایپ کې مننه وعلیکم السلام مړه مرګر زما دی اډي سیاوي او ټویټ زړګو کوي دا اډي می ناست دا پته نشته پالور ته پخپله تخ یا الله څه سو بران شینو ملګرو ډبل ټاپ ډبل ټاپ شکل را باندې پنیشمنت ته کوي بچ می کوي خبر اوره ته صحیح هوای کنه سو ویم ماړي په سم هوای کینه سو ویم حریم تکبر مکوا سرتاج ما سے تکبر کرے دی تکبر ما کا اور اثر دے پٹ کا سم نہ ولے کار پ ایمان روجا دا تکیلے تما نسوز مال دس لگ لگ فیل شو سوا زم دا نہ چلا روجا دا جی تکاڑے دا بدر نہ فریدا تما نسوز شکل مطلب وعلیکم السلام بندرو ہا کوکو وعلیکم السلام تما نسوز یا تاسو سړی خونه چې زبد نه وسوزم پیسې خدا کول چل دې کنه سوځي رانه ور بچای سوځي ته لای شي سوځي سوځي ته لای ډبل ټاپ کوي ډبل ټاپ ډبل ټاپ براډ شیئر کوي خبر او براډ شیئر کوي ماړي تپري دا ماړي شیئر کوي به براډ شیئر کوي او ډبل ټاپ کوي دا د زما مرګري لګیا دي ډبل ټاپ هم کوي لای پم شیئر کوي ګوت مله ملګری لګیا دي کنه زما ملګری خو چې زو سر خبرې نه کوم بیا نه کوي زه خو څه خبرې نه کوم مګولو نه مراولې ډبل ټاپ هم کوي بس شکل ته مالدار فیمس سړین
فاهم سړی نه ده پیپر سړی ما واسه غریب سړی ما اوس سمه خبره به شکله. او کنه يم غریب الحمد لله دی بنه خوزته دغه نه کوم فخر خو په ځان مالدار دي شي نن تازه پیسې دي سبب بل راست ته نه پیسو بنه خو انا کې ما تا څه کبور پیسې نشته، تا سره ډیر دي، تا ډیر ډالر جمع کړي، ما سره نشته. ما څه خوار څه ډیر دي الحمد لله زما د ضرورت کار کوي بس بلیډون مزه نه کوه، مزه کوه، مزه کوه. سلام نالی وعلیکم السلام زړه دا د شکیل ګیر شو، والی شکیل ویلو چې زه کمنټو نه شم ویلې، اوس یې کمنټو ویلو وش دغه دی. سمرته وی سلام ناخلی شکیل دا کمنټ څنګه ویلو؟